أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات تيرو دريو جمودا سمودا علم ودا علماء متعلق بيان شروع كله او تيرو جمم بالخصوص دا علماء ديوبان اغاغی دا کابر متعلق بیان کرد که دا دین پا خدمت که او دا من دا اخکل عقیده او دا اخکل اعمال و دا اخلاق و پا بارکی دا دیوبند اولا موسیٰ کردار دی اغاغی متعلق می تیر جمعه بیان کرد و دی جمعه که مختصر من دیرتا یو سو خبر کوما بیا با دا رمضان متعلق دتم یو دو خبر عرض کرد رو ما تاسو تویلیو چه علماء دیوبند خدای پاک پا هر میدان که لوی کار آغشته آیو غط الزام دا دیوبند پا علماء دا لگی چی دید تصرف سر تعلق ندی پاتی شوی آو دا چرلک دروغ دی سل پیسه دا دروغ ما دا مولانا شرف علی تانوی رحمت اللہ علیه واقع دا تطیر جمعه بیان آو دا طول و تصرف دا سرخیل حاجی امداد اللہ سے مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ واقع مندتے ہو مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ زمان دا دیوبند پا کابروں کے لگ دا سخت مزاج خاون تیر شوید والنات دا دین لگی دا سے پتر سے دا سیکن پتر سے دا سے پتر سے والنات دا دین دیر لوے کارا رشتے لی او یو دل دی دی واده پا سلسله که تلیو نو چه دا واده رشتدارانو که خادی با داغی پا سلسله که لانو لکه دا سوچراغ چراشا دا حاجی امداد اللہ سے مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ ملاقات با مکر دیر نیک سلیه دی و زمان دا اکابر و علماء دیوبن پیر دی اغا ملاقات ما موقع نوچه ملاقات لا سنگ ورغی محاجی سیب خو پیجنده چه مولانا رشید احمد گنگوهی رحمت اللہ علیه خو دیر دلول پایی عالم دی دیر دلول پایی پا حادیثو که دا اغا و سباز اقتباسات دا تقریر دا ترمیدی شریف دا کوکب الدوری پا شکل کے او دا بخاری شریف دا لامع الدراری پا شکل کے چاپ شوی دی کہ زیم پا دا غا تقریراتو باندے با لوے لوے علماء اکرام کا پیگی نو عام علماء دا غا پا غا تلیکلو تقریرم نکوئی گی دمرت دا لوڑ پائے علم خدای ورکڑے دی آجی زیب کو پیجندہ چی مولا رشید احمد گنگوہی او دیر لوی سڑے دے دیر لوی عالم دے او داغا دا خیالو چی دے دا خپل تصوف لان دے راولم او دے بیعتو کی نو چی دا ملاقاتو کنو حاجی سے بتوی چی او دریش پیرا سر تیرے کر دا حاجی سے رحمت اللہ علیہ مجلس واجیباو اگو بطول دا ذاکرین و مجلسو دا ذکر فکر دا تصوف او لوی لوی علماء برات دلو بیعتون بیکول و ذکرون بیو نوانا رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ تو یہ دریش پی ممسر تیرے کا نوانا رشید احمد سے بتوی چی دریش پی بزر سر تیرے کا مخلو گرے دا بیعت برات نوے لخپلا دا حدیث و دا درس ننوز گارے گم درس حدیث بیدنو کداوے چی بیعتو کنو دیقی سوکے دنیم گرے
حدیثو نه مزګار نو زبدا څنګه کوم وینا بالکل تا ته د بیعت نه وایم نه د تاسو ذکر وظیفه خیم خو یو درېش به مونږ سره به حیثیت د میلمستیا تیرې کا ویخا حاجی صاحب خپلو مریدانو ته وایي چې که ما کوټه کې کوم کټ دی نو ما له خوا کې دس د ده کټ واچوی چې د شپې زما او د ده شپه یو ځای وي ما رشید احمد گنگوی رحمۃ اللہ علیہ وایي چې هغه کوټه کې ما ته بستره سمه کړه چې کوم کې حاجی صاحب اوده کېده وی ما خو چې ماسخوتن لمونځ وکړو نو کټ ته ختم اوده شو حاجی صاحب رحمۃ اللہ علیہ چې راغی څنګه او هغه لږ سات خوب وکړو سنت هم دا ده چې د شپې په اول حیصه کې به سړی خوب کوي او د شپې په اخري شپه کې به سړی تهجد کوي او د الله عبادت به کوي دوه صحابه کرام دي یو حضرت سلمان فارسی رحمۃ اللہ علیہ و حضرت ابوالدرداء رضی اللہ عنہ د دوالو دوستانه و په داغه زمانه و چې دا د پړونی او د بورقې دا پرده لا نه وه نازله شوې سړو ښځو به د مخ دا پرده د یو بل نه نه کول دا وروسته بیا دا حکم نازل شو د دواړو ورورولي ونو سلمان فارسی رحمۃ اللہ علیہ رضی اللہ عنہ دا حضرت ابوالدرداء رضی اللہ تعالی عنہ ملاقات للا ماسخوتن شپې له ملاقات للا چې لاړله او ډوډۍ د ماسخوتن څنګه لاول خو روټه کې خو دې شو د غرمې نو چې ډوډۍ سکه خو دې شو نو ابو الدرداء رضی الله عنه په روجه وا سلمان فارسی سے وہ تب روڑے خرا وی انی سائی منزا کو روجہ دارے اما کو روجہ دارے چی دو قتل نو دا ام الدرداء دا ابو الدرداء رضی اللہ عنہ دا بی بی جامع سخیرہ نے بیو صفائی مفیم نو کڑے کم چی خد پکور کے کئی دا شریعت قانون دارے چی خاون کوری نو خد بزان صفا ساتی جامع بم صفا ساتی وجود بم صفا ساتی دا سے وجود شکل او جامع ودا نے استعمال ای کہ دے خاون لتے کرک ورش دا قانون دے شریعت او فقہا او زمون لکلی دی کہ خاون پکور کی و خد ازان نڈو لے کئی نو دے خاون لدے دے خدو دوالو اجازت مشتا اگے دان ڈو لے کلی نو جامع او وجود خل پڑ خیرن اپے پویشو سلمان فارسی پہ پیش ہو وی مالی ارا کے مبتذلتن تازو انما او دا سے خیرن جامع دے اچولی دے او جامع دے مگڑی وڈی دے شکل دے مگڑ وڈی دا والے اگے و تدیر خکولی جوابو کو ناشنا جوابی و تکو ویستارور ابو الدرداء چے دے داغت دنیا تا سے توجہ نشتا مطلب ادا دی چے ظاہر کے خیدا مانا واقعشتا چے اگر ما پا جامو باندے او دما پا وجود سکار نشتا دانو چی جامی دی خیرنے دیو کا خیدی او کا وجود دی خیرن دیو کا پاک دے خو پامینس کے و تا پٹ یو ٹکے ورواو رو کہ ما تے ضرورت نشتا جامی خو خلق علا پاک ساتی کی دا خاون خد تقبل اگر شرعی تقاضاوی او دا غد دا دنیا سره تعلق سر نه نشته ټول ورځ روجی او د شپې مونځونه دي نو زما کار سره چې جامې خشته کوم او وجود خشته کوم شپه شوه نو حضرت سلمان فارسی اوده کېده او حضرت ابوالدرداء رضی الله عنه په مانځه ودرېده سلمان فارسی ورته وایي څنګه اوده شه ویښه د مېلمه خبره یې ومنله اوده شو بیا پاڅېده چې مونځ کوم وی څمله بیا اوده کړه بیا پاسه ده ویسم لوده شا بیا اوده که چه اخیر شپش و یوس پاسه و چه پاسه دوار و دزون و کل منزون اکرد نو سبه ازان سر نیغ نبی علیه السلام لراوست نو حضور پاک ده حضرت سلمان فارسی علوه ویسیب دا مرگره خو طول ارق امیشه رو جی نیسی او طول شپا منزون اکی او ده بی بی حالی موتاوه چه بی بی اخیرن جامعه او خیرن وجود ما وطوی دا ولی دا بد شکل جامی دی دو دا گڑ وڈ سر دی دو گڑ وڈ وجود دی دی ویستا دا دیرور دا دنیا ساجت نشتا ما تیسا ضرورت جدا متدولے کم نو
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو الدرداء تا مخرا والو اور تسوی وی اے ابو الدرداء ان لنفسک علیک حقا وی ستا دا نفسم پتا گوری حق شتا ان لزوجک علیک حقا ستا دا بی بی پتا باندی حق شتا ان لجسدك عليك حقا ساد وجود پتا حق دے ان لعينك عليك حقا ندی سترگم در باندے حق دے اعطی کل لذی ان لزورك عليك حقا نمی المم در باندے حق دے نو اعطی کل لذی حق من حقه هر حق دار پس کل حق ورکا کتا داوے کی طول روز بروجی نسم او دشبی بمونس کم او بی تقاضا داری حاجت پا نکورکم نو گنانگار داغی حق پکار دی چیتا پورا کی دیر خلق اسم دا سی زواده نکم چیزا خدای رازی کن دیر خلق نیکی پا دے که گنی تبتل اختیاری نیکی دیتا وی چی وادو نکم چی دا شپیو درواز اللہ رازی کم ولی که وادو کم دا خز حق پی دوڑے بولا پیدا کم دا بچو حق پی نو دا خدای دا عبادت تا بزر آغا آغی تا بمی توجہ نی دا غلط طریقہ نی وعدہ کول زان لے عبادت عبادت یواز مند و نفل ندی عبادت یواز ذکر و اسکار ندی وعدہ زان لے عبادت خد تا نزدیکت زان لے عبادت خد تا پخوشال نظر کتن زان لے عبادت او بچی رولت زان لے عبادت او دا بچو تربیت کول زان لے عبادت او دا لولو تربیت کول زان لے عبادت او خد بچو لرزق گتل دا بیال عبادت شو او کورتا دوڑے و میوہ بچولا روڑل دا زان لے عبادت چو نو کمبخت دا دو نفلی منزون دا پارا او ذکر و اسکار دا پارا دا دنیا عبادت پرے خود من خلق عبادت بس دق تواو چی صرف تسبیح روا او یو دو رکاتا منسکا غم دریا بس دا دیر روی نیک سلے دے و دے عبادت گزان دے قسم دے چی طول شپت نفلو نکوا او دا طول روز روجی نسا دا سلی یو طرف تکا او بل طرف تیو سلی وادو کو او دا وادن دا غلس دولس خدای مسلمانان بچی پیدا کرل او اغا ذکرون که یا منزون که قسم دی که دغا عبادت گزار دی وادو والتا دا خدای پنیز رسی دن اخو بلا نسل پیدا شو دا دو بچی روڑل او سلو ری روڑل دا غین پس نور نوسی پیدا شو دا غین پس کل وسی پیدا شو دا لور اولاد او دا زوی اولاد تر قیامت پوری بسونا زرط پیدا کی یو سونا لکا با پیدا کی گی دوی کی درواز یو دلم لا الہ الا اللہ وی سونا بدی جولی گی دا غٹ عبادت ندی حضور پاک وعدہ ندی حسم دیر خلق دیتا ہوئی دا جو دیر نیک سڑے دی ولی نیک سڑے دی ما تا بخبری او سلی یادو ویو دیر نیک سلی دی میولی وی دا خدای دا پاری اخپل خواهش قربان کرده او وعده نده کرده او بالکل نوادو نبچی میده گلا ده داروغ نده ونی می داکتر لی بول داروغ نده نجو پیغمبر عبادت او جنت دا پیغمبر پا طریقه کرده او حضور پاک یولس خزی کرده یولس بی بیانی کرده صرف دو پیغمبران و دونه ندی کرد یو حضرت عیسی علیہ السلام او یو حضرت یحیی عیسی علیہ السلام ولی وادونو که یهودیانو پا نوجوانه که پا دشمنه وولی دو خدای اسمان تو خیجو او چرا کشی واده بکی دو حضور پاک پا اومد که او یحیی علیہ السلام دو یو یهودی بادشاہ خلاف فتوه ورکلا اگه ظلم که ناغی پا علکانه که شید که وعده تا جوڑ شوی نده نو وعده دا طول پیغمبرانو طریقه دا او وعده پا بعض موقعو که واجب ده نو واجب تا نفل عبادت رسیده شی سنت موکده خودی نو سنت موکده تا نفل عبادت رسیده شی من خلق نپوی ده خوچی صبح ناشنا کارو که من وعده خودی تا رسیده لده بلی پی خور که اوزل ماس کلوی بلی موچی للک خلقو بوی او پیر دهو متیازه نکه او دست نما دا نور کوٹه او دست ماته که نکه دنیا باور روانه و یرا ماوی تا با واقعی من خالکان اسکول میں وی میں دا واقعی بیز برده که ندیر کوٹه او دست ماته او نلوی او دست ماته نظم والالا موچی للکی ویو دکان که ور علم کنا یو بودا بابا نمی تپوسو که میدا پیر سے ماوری دلی دی که دینی دلوی او دست ماتی کئی او نگت او دست ماتی کئی ماتی ویتا ماس خوتن دا سی دول اس یو بجرا چا چرا دا غصو کرا توخی پھر ایک کئی که نکئی نمونستا نروجشتا او پا دکان که وسر دا دنیا چرسیانو یو سخا بینو پا دکان
چرسونه او کټوی د نسوارو د ډکه اسخان نسوارو بوی او د دنیا چرسیان او یې دا ویز برک دی او پیر دی متیازې نه کوي. په دغه مانسیره کې په دې مانسیره کې یو کس اوس مړ دی، هغه صاحب بربند ننګا صاحب به وته وي، استاد پاکستان د وزیر اعظم نوم نالم د هغې پیر و. هغه یو وزیر اعظم تیر شوی، هغه اوږد غوندې سو جنیجو صاحب یو اوږد زمونږ په پاکستان هر قسمه زیره دی، یو غټ ادرم پایه وه د هغه پیر و ابه ولته او صاحب یو روډ یې ورته پوخ کړی د نیم ته دې خو ماته چا قصه وکړه. او چورلک بربند به ناست و، نه کمیس نه پرتوک، لیوانې هلکه څوک چې پرتوک کمیس تا غوندې او نور ته ناستې رښتیا وایي دا روغ دی که دا لیوانې دی لیوانې. او خلق به تل نه ذکر نه دست نه منز نه روجه نه زکات نه صدقه نه لا اله الا الله. او خلق به تل د دنیا ښځې به هم تیو سړي او چې چاله به یو ډب ورکړ نو وې دا ورسېده، او چې چاله به دوه ډبه ورکړل وې دا خو کلومبیا اسمان ته ورسېد، او چې درې ډبه به ورکړل وې دا بس جنت الفردوس ته ورسېد. یو هېډ به لږ د عقل نه به کارلو زمارونو دین د حضور پاک په تابعدارۍ کې دی، جنت د نبی علیه السلام په تابعدارۍ کې دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی اے بندگانو وی که یو سړی درته په دې یو لاس کې نور راښکته کی او په دې بل لاس کې راته سپومه راښکته کی، خو د شریعت په کې د ګوتې د بند دومره کمی دی نو دا به نیک سړی نی، دا به پیر نی، دا به جادوګر او ساحر یې. موږ به یو سړی چې ګورو د شریعت په رڼا کې به ورته ګورو دی د الله او د رسول تابعدار دی او که نه دی. الله رسول وی وعده که آن که یو سړی بیمار یې او نه کوي اجدا خبره، لیکن که ته وعده په دې خیال نه کوې چې زه وعده نه کوم چې دې زه پوره عبادتونه د خدای وکړم نو دا دې پوره ګناه وګټه ده. ناروا دې وکړل، ناجایز دې وکړل، ګناهګار کړې زه راته ګناهګار ویم که تا ته څوک پیر وایي نو وایي دې درته پیر نه. او که یو سړی بیمار یې او د دې وجې نه وعده نه کوي او یاره نیک سړی وي ذاکر وي ذکرونه کوي د خلکو اصلاح کوي نو ډېره ښه خبره. دا دې نه وایي چې زه وعده دېله نه کوم چې د خدای عبادت ته اوزګار شم، دا دې وایي چې زه ناجوړه ما ته عذر دی، دا دې وایي ما ته عذر دی د واده نه، بس سړی پوهېږي ما ته عذر دی د واده نه واده نه کوم. نو داسې ډېر شته چې د عذر د وجې نه هغوی ودونه نه دي کړې د شریعت په دې نه چې دا د شریعت د وجې نه کو نه د عذر د وجې نه، او ذکرونه هم کوي ذاکرین هم دي بلا مریدان هم ستا خلکو ته نیکې هم خوړي دي بس نیکان هم په دنیا د مخستا. لیکن زما وروڼو فرض عبادت ته سنت موکد نه رسي، واجب وته نه رسي، واجب وته سنت موکد نه رسي، سنت موکد وته نفل نه رسي. نو دا انسان د ښځې په سړي حق دی، د میلمه په سړي حق دی. شریعت کې راځي چې یو سړي نفلي روژه نیولي او د ده یو میلمه شو، د ده بل څوک میلمه شو یا دې د چا میلمه شو او هغه سړی ته خفه کېږي چې ما سره به ډوډۍ خورې، دا نفلي روژه دی ما ته کې قضا دي ونیسي خو میلمه دې نه خفه کوي برځي به نه ماتی. د شپې په اول عیسه کې خوب کول دا د حضور پاک طریقه سنت دی، پته وایي د ټوله شپه عبادت کوم دا دې غلط او که ګناه دی وکړه. د نفس باندې حق دی، سترګو حق دی، سترګو له حق ورکا، د بیبي در باندې حق دی، بیبي له خپل حق ورکا، د بچو حق دی، بچو له خپل حق ورکا، دا د بچو حق د ښځې حق فرض دی. دې ته ټول عمر نفلي روجي نیسه ثواب ته دې ته نه رسېږي. شکر دی چا چې ودونه کړي دي او کور ته سودا وړی غوښه وړی ټیپر وړی باټینګڼ وړی په دې نیت وړی چې دا په ما د دې ښځې بچو حق دی چې الله خوشحاله شي، قسم دی په دې به د له خدای پوره اجر درکوي. دې که ډېر لوی ثواب دی بچی تر کلمه خو له ذکر دی خو مز دی وتا خو او بچی دی راو جمعات ته دی بوته دی تر دنیا نفلی عبادت نه رس. نو مولانا رشید احمد گنگوهی رحمت الله علیه وای چې زخو بوده شو ما به حاجی صاحب بوده شو وی چې د شپې سی ستې را شو ما حاجی صاحب پاسې دا. او چې سنگ پاسې دا نفل عبادت شروع کړ وی دل خو شرم نه دم ایمه ګورا د سپینګری بوډا پاسې او عبادت کی نفلی او زدی و دپ رو تیما راشه دبم دا نفلو ویزم پاسه دما آلان که گره شریعت پده مسئله دیم پیگم که یو عالم دا حدیثو درس کئی یا دا قرآن درس کئی او دی تحجد لم نپاسنو پروانشتا. حضرت ابو حریر رضی اللہ عنہ
صحابه او چبا او نبی علیہ السلام با اخر شپه کې تهجد وکړل دا غینه پس به ویتر کول. حضرت ابو هريره سے وای وی ما تخبل دوست محبوب مصطفی پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم یو سو وصیتونه کړی دي. وی یو وصیت را ادا کړی دي چې تب الو دکیږي چې ویتر وکړي ویتر مخ کې کاو بیا ودکې گا. ولی زبا دا حدیث یادول دا حدیث و خدمت پہ کاو نو تہجد لبا نشو پاسے دے دا دے خیر دے مکاو تہجد ویتر پاولش پکے کاو مولانا رشید احمد گنگولی خدا کے حدیث تگوری جدا خدا حدیث و خدمت کو نو تہجد نشب کولے دا گا نفلی عبادت تم فرض رانا پاتی کے گی خوچی وی قتل کی حاجی صاحب خودش پہ اخیرش پکے پاسے نفل کے بیو شرمیدم آیارا لاس پنگیر نفل کی زبا دفروتے بی پاسے دم بی امام مسرا او دسو کا نفل میں اکر وی چی پا دوی مشپا بیا پاسے دا بیا میں نفل اکر یارا وی دا تحجد خون میں ویلان دیکھا واقعی تحجد کی غمزش تکن اخیر اشپا کی منسکول دیکھ کمال دی نمارونو گولیو دی روجہ کی زن بلد کی روجہ کی رمضان کی لگ وقتی پاسے یو پینزل لس منتا شل منتا دخپل تیمنا لگ باوخ پاسے کہ پاس او دس ہو کے او دس نہ پس اترکات عام معمولو دا نبی علیہ السلام دا تہجد نوش بگم کولی چی سلورم کولی چی دو رکاتم کولی چی دی سرزان بلد کے رمضان کے سڑی پاسا نور سر بلدی گی لگ وقتی پاس ہے بعض خلق والی پیشمنی ام نکی دا گناہ کی پیشمنی کول دا پیغمبر علیہ السلام سنت دے او چیسو قصدن پیشمنی پریدی چی دے نکم وجود تیم تاوان دے او دا سنت و خلاف ورزیم کلا نو پیشمنی لازمان کوا نبی علیہ السلام فرمائی کہ تسحرو پیشمنیو کے فَإِنَّ فِي الصَّحُوفِ السُّحُورِ بَرَكَ فَپیشمنی کی برکت دے وجود مسرخ کیے گی او سلی وجود وسر طاقت منم شی او وقتی خوراک دے وقتی دا اللہ رحمتونم نازلے گی پرشتے برد دعا گانی مکی بہر کیف تحجد و خون میں اعلان دے کر دریش پی میں دے رکڑے راجی سے افتمی وے کہ ماں تسا ذکر ہو خواہے اگر ذاکرین و مجلس کے بلد شما ذکر ہو خواہے وے ذکر اراتا ہو خواہے وے میں کہ حضرت اجازت راکا یو سو روز سرنور امتیرو وے دے رکھ اللہ کا گوری ذرہ تنوے ہم پخبلہ سوچ کوا مجلس کی وہ بلد شو کنا کم ماحول سرچ سالی بلد شی داغی ماحول اثر اخلی سلویخ تا دریو روز و پنیت و سر پاتیو سلویخ روزی و سر تیرے کڑے او سلویخ روزی پس چی تا نو بعض انسان بے عدم و شو ذکرون مقل بعض انسان تا کال پس خلافت ملو چی جاتا دو کال پس سلویخ روزی پس حاج امداد اللہ سے قل خلیفہ کا زوی اس خلق و طریق بے عدون کوا او ذکرون کوا دا زمان پدر تو اس پر پر علاق گنگوہ کے کینا لوی پیر دا زمانی تی خدا جو نو حاج مولا رشید احمد گنگوی سے بوئی بے گنگو کے دوبیانو جامعے بے ونزلے نوی مالا با یوشی خوان راکاو جامعے چے باگوی ونزلے نا جامعے بے اچھتو لے دے خختو لے بیرا برو لے اس ہم دا دوبیان جامعے اچھتائی اس خبا مشیلو نوی زی چاپ سو باڑو سو کوئی بچھو کی اچھتی کی او دے خختو لے را برائی دا دوبیان نوی چے خختو لے بیرا براو ناغی بو سر ہاں گندے کولا وی مالا باغی ہاں خون راکو وی او ما تا ہاں نخ کاری دا وی ما باوی کہ دا جامع دی دا غلق کانی لرا بریگی نو دا دا اللہ آواز کئی اللہ اللہ اگیو با ہاں آواز کو او جامو با کلس آواز کو وی ما باوی کہ دا ہاں او کلس ندے دا وی اللہ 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 وی زبا دو بیانو تا پدینیت کے ناستم کہ دا مازلکی با دا وی دا آواز دا اللہ نمرو چتے دا یو سلی والا دا مدینہ شریفینا جامع روڑے جامع پر سر دا پاسکے خواد او تا خوشحالو چاوی سیب دا والے وی دا دا فلانکی اجی سیب روڑی دی وی دا خود دا بار ملکی دا انگریزانو دا ملک دی وی ما تم پتر کی دا انگریز دا ملک دی خود دا مدینہ شریفی ہوا پی لگی دلی دا او یو مجلس کی ناس تو نو دری کجوری ور جا دا مدینہ منوری روڑے دری کجوری نو کسان گنو کجوری کمی وی نو یو مرگری تیوی دا کسانو شمیرا نو چی وی شمیرے لی وی دا وڑی وڑی ٹوٹی کا جڑولو تاو رسی کجوری وڑی وڑی ٹوٹی اکلی پوٹی پوٹی اکلی ٹولو تا چو رسی نو یو مرگری وطوی وی دمرا سا جاتو چی پدی خلکو دے ہوئے شریف اخبلا پدی خوڑ دے وی وی دا دی دون پوچھ خنے اکلی کجوری دی دمرا پوٹ خنے اکلی
مولانا شید احمد گنگوہی و تا غصہ شو وی دا مدینی دا کجور تزلیل دیو دا دا مدینی کجور تا پتخنے والے ہوئے کدا دیر والم دا خدا زمون دا ملک دا لویو نعمتون و نغت نعمت دے دا زمون دا کابر علماء دیوبند او اے یوزل پا مکہ مکرمہ کے سیلاب را گلے ہو نو کم چے مقام ابراہیم دے دا یو تیگه دا که ابراهیم علیه السلام با پخپی خوده او بیت الله بی جولو دا ابراهیم علیه السلام پا که دا گوتی دا بند امرا دا خپو نخم دا نا پز مکر سیلاب سر رو گرده دا او دا غین لگون دا کان جدا شو که کانی تی جدا شو نا غیب پا تحفه که مولانا شید احمد گنگوهی سیب لراولا کانی وی سیب دا دا مقام ابراهیم دا کرا دا اگه شاگر توی میده که اور انجو کے گڑا کا ناغا کانی میدہ کا میدہ اور پر انجو کے گڑ کا اور بیا بے دشپے چے سملاستر آگی سلی بستر کو کہہ چولا چاوی سیب دا خود رانجو کانی ندے دا خود مقام ابراہیم غر دا کانی دا کردی میدہ کلی دا نستر کی دا خرابی نکی وی دا مقام ابراہیم دا رانجو نا بہترین دانج بلکم دی دا عشقو دا محبت و دا من دا علماء دیوبند دا کابر نمارونو دیا کابرون خدای دا دین دیر بے کارا گشتے قسم دی مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ مطالق دا مشور دا کہ دا شپی پا آخر شپک براغ نظمک تا بٹیٹ شو نو دا حضور پاک دا روزی مبارک دا پنجرے خواب پخبل گیر پاکولا اب اے پر آخر جو بل شخصیت تیر شوی دی مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علی دا اس دیز دی تیر شوی دا لاہور کے پاتے کیے دا او پا لاہور کے دا اللہ دا کتاب دا قرآن شریف تیر لوے خدمت کرے دی تیر لوے خدمت او دا کشف خاون ذاتی سکان مور او پلار سکان دی مسلمان شو دارلوم دیوبند کے سبق وی نو دا دیوبند یاو سیٹو یاو نواب دا غلور پیغلا شوی وی نو نواب سید دا فیصلو که جی دا لور بزور کوم خو یاو عالم لبور کوم مرگرو سر مشوراو که جی لور میں پیغلا دا یاو عالم لبور کوم چا لبور کوم اغیوی سیب دی دارو العلوم دیوبند تلال شا او التا چه محتمیم سیب سر یاد آغی استاز سر ملو شا ناغی توائی نو عالمانو قطعو آغی تلگی نو دا نواب سیب امرا غیروری مو رشدارانی مو دارلوم تر ادن نشو دارلوم کتل دا محتمیم سیب تعلوی نو پا چمن که طالبان ناس یو طالب پاکی خوخ شو که محتمیم سیب لورلن ویزا سیب لانکی نوابیم اگو پی جندو سنگ راگ لے ویزا ما لور پیغلا شوی دا او نیت میں کڑی دا چیو عالم لے ورکو نستد ترہ لے او کل عالم گورا چی دا وجود دا صحت نم روغی او برابری لور والا ورکم ویسے پدی چمن کم یا ولی گولی دا مخواخ شو نو کدا غیلک وعدہ نی کڑی او خدے نی نو لاول بیدل ورکو او کاغا وعدہ کڑی خدے وی یا وعدہ نگی بیا بل سکرا لے ورکو ویستاسو سو پوستی وی چمن کے ولک ناستے ای ورش ہے آواز وطاو اغیر آور داو مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ اغا چیر آور گفت ورطے وی علکا تاو آدھ کلے دی وی نا وی دا دی نواب سے بلور دا او تیخ وقت کلے نو کدی خوخ ہے کہ اغدر دا پا نکاک وی سیب دا ما خوی سم نشت دا ما خو پلارم سکو مور میں سکاو زبا کی مسلمان نمی کورشتا نمی روزگارشتا نجامیشتا نجوڑے نواب سے بیار سما سرشتا تو تغالا کیر نی بلکو اب اختانوی کلی مفت شراب کوئی قاضیم سکلی دیرخ غالا غالا ننکاتے مقرر شو مولانا احمد علی لاہوری سے وی تا طالبان کو یو بل سر ٹوکے تقالی کئی نوی چاہ دکا وقت روز مقرر شو روز رالا نوی ما تا آقا طالبان ہوئی چلے کہ جامی ری خیرے لی بلا جوڑا واچا میں چیزا ما خو بلا جوڑا نیشتا
زما خدا غیو جوڑا یو طالب بھی چلے کہ زما جامشتہ سے بہتر کر سلی تا جدہ بچر جان جامی وروا چلے ما شہر میں وی بل طالب ہو وی اگا زما نبیر زیاد نارے ہو وی چلے ما جوڑا شدہ مقبلہ جوڑا در کر یاره ما وی جتن را سره گپ لگه استا جامعه ختم وا چولی او کب پرتو برا تا پتون خکاری وی طالبان وی داسه وکا چه دنو زمون جامعه پریدا سلخانه تنن او زو بلان بی لنگوا او دا خپل جامعه دی پکی او وینزا او بیا لنگوا بارو دا بو چی شم دا خپل جامعه بری واسه وی دیم را سره چلو که خوب پوی نشما وی سلخانه تنن او تم او ملن بل اوی لنگ می وو اخپل جامع می خی برابر وو این زلی پسابون او چه بار رو وطا مو چوله منو وی اوریاز وو نری نری ساس که وو چه ده نا کلی اواتا یو قول مو کلی بل قوال قم جامع کم زیو چی که وو ده نکاح و خراق وی اغا جامع می واجو لیو پکل چه دم سخر می راغی نسخر رور می نی او خیان می دی قوم خلق وی اغی چی ما تاو کدل را پیدم وی پویشو تیمونگا بل از راغی ام دقا جوڑاو ننم دقا جوڑا او صلی چی رفیگی دا جامعه نمجه نیدی بیمار ندی خو جوڑه انزلی دا زان دا خیر نکاوشو وادوشو جنه چی مکور تا بوت لا حل تا مدرسه تا دا حل تا مزدوری کوا یو وقت دوڑه خده تا ملاویگی بل وقت نملاویگی او خده دا نواب سیب دا کور نیازبی ندا لوخی گرد ورد کور پرده دا کره جامعه اگه دی که اسخر کور کردی دی ما سر انده خد جامعش دن پیزا دیر پا بد حال وقت تیری گی یو وقت خد تر اوڑه ملاوی گی بل دو وقت دن ملاوی گی میوی خوادوشتن او خد دا میوی دا خوراکونو بلد مالدار کور جنه نو اس خوچ وادوشی نو خد پا سبازی کل پا خواب پا وما رسته وما بیوتا اگه زمانه که با میاش تلویخ روز پس لا یه خدم میاش پس کور تلالا نو پلار ده تپوسو کو بیٹی اپنے شوہر کو کیسے پایا لوری ده خپل جن لومبی مرگر خاون ده سنگا و منتا یه ده زمانه جنه وسا بیا کول مقصر بیتا کو او ہو که دوڑے درک دلالا پلار دوڑے ده نشورا کولی نو دای سلیل ده ورکو غرق دیکن یو وقت روڑشتا و دو وقت نیست میوه خو بلکل پستر کو پا دوربین کی مراد نخ کرد کور پرده جامعه بگڑه وڑه او تا سوائی وی لوری وی خاون دی سنگا و منتا اجنه و تا وی وی بابا وی دا علمانا پا من دا جنت خبره وره ده که جنت با یو تاس خوشحالی با یو تاس خوشحالی با یو تاس خوشحالی بای وی ما وی چه خدای دا جنت با ملو سو که بنشی او دا برازی و کن رازی وی بابا دا سه خاون دی را لرا که موقع پیدا کرده چه پا دنیا که خدای جنت را کرده دنیا که می جنت مونده ده خیرت سر برا کاغ نیک عالم او برکتی عالم دا دا خد دا پاراواقی پا دنیا که جنت جنت ده نموران احمد علی لاهوری سه بوی وی دا اغا وقتو یه و وقت تا که اس وقت احمد علی احمد علی نتا اب احمد علی احمد علی ہے وی دا چه ما تا جنت وی اغا وقت دا احمد علی لانوم اس احمد علی ما دا کشب خاوندو دا کشب یو سلی والا راغی وی پا محلک دو ملی شوی دی فلانکی و فلانکی ملدی وی ایک جنت تو گری ایک دوزخ یو جنت تا تلی دی بل دوزخ اصلی و تاوی وی سیب دوم را گتا دعوه دیو کلا دا سیب و نبی علیہ السلام منع کرده یو سلی تا دا نشویلی که دا جنت جنتی ری پا دنیا که دا خاتمه سا پتا لگی دا نشویلی که دا دوزخی ری دا خاتمه سا پتا لگی رستو خدای نیک که توبه باس وی میرے تو کہہ دی آپ معلومات کرے ما ہوئی تیتا سے معلومات ہو کے کہ معلومات ہو کل خبر رشتی آو یو کس غالی تا مرے تا پڑے چولے اوزانے وجلے نجی سوگزان مل کیو او مرے تا پڑے واتی خود کشیم کے نکم خوالا دوزخ او بل کس پہ ایکسیڈنٹ کے مڑو نو نبی علیہ السلام فرمائی صاحب الحدم شہیدن ایکسیڈنٹ کی جمل کنو شہید شہید جانتی رہے یو دل چاہیو جمعات تا بوت گولا دیتا کشف ہوئی
وی دی جماعت کی منزو کا نوی جماعت جوڑ کرده و دیر قیمتی علا وی دی کی منزو کا جی دی ورننا وطا نسوی بہت بہترین مسجد ہے. دل چاہتا ہے کہ اس میں نماز پڑھوں. دل خشتہ جماعت تے ظلم اقوال چپا کی منزو نہ کم لیکن کاش کے حرام پیسو پر نہ بنتا. افسوس چپا حرام پیسو نوی جوڑ شوید بحرامو جوڑ دو چچا جوڑ کرو دا غد معلومات واقعی دل علاقوی مولانا احمد علی سے بوجھ دا پحرامو جوڑ دے سر اخکا تا کہ وی ٹک ہوئی وی پنی ما ٹولی سود پیسے لگو لے نکشف خواہ زمارونو علماء دیوبن اللہ پہر میدان کے کانا غشتے ما تیر جمعن در توی تحریک ازاد دے کے پاکستان و ہندوستان چے ازاد دے علماء دیوبن دے جوے کردار کلکتے نوال تردا بمبے پور او پگٹو گٹو شاہراہونو یو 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 انگریز دے مسٹر تامسن مسٹر تامسن اگر خپل کتاب کی لکھی دی وی دے ہندوستان پر گٹو گٹو شاہراہونو میں چکرو لگاو وی دا سی اون میں اون منتا کہ پیغے کی یو عالم پانسینو علماء اور پورے ویزان دے او یو جماعت تننا وطم یو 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 زیت تننا وطم یو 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 ماوی تاریخ لیکنو ما تے اجازت ہو وی یو علاقے تا ننا وطم دا سوزے تلو وخو بین را باندے ہو لگی سو وخو بین لکا وخی چی سوزے تلی نو ما چی معلومات واغشتل نو علماء دا اور بٹے بلا کلے وا دا دا انگریز تامسن تاریخ کی لکلی دی اور بل کلے دی اور علماء پنمبر و دروری دی و جامع تیستی دی اور یو یو عالم بربن اگا اور تور گردی اللہ کوئی پاکستان ازاد شو او پلانکی صاحب خوب لیدلی دے ازاد شوید دا پا خوبون نازہ دے مادر طویز امون حاجی صاحب تورنگزی بابا حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ دا دا ازادے پا تحریک کی دا شیخ الہن سرا پورا تعلقات او باچا خان اللہ دے مغفرت نصیب کی رحمہ اللہ اغم پا تحریک ازادے کے دا شیخ الہن سرا مرگر جا پا دے شوید پختنو قربانی ورکلا پنجابیان عمر کڑی دا سندیان عمر کڑی دا بلوچان عمر کڑی دا خود انگریز نفرت دا خلق و پا ذہن کی گوری ملا پیدا کئی ملا بدا تا ہوئی چی دا انگریز نبزان خلاص ہے انگریز پلیت دے گندہ دے از اما دن دے اے نا انگریز پتا ورکے امن خم دے دا دا سے امن نو دین خام انگریز والے افکرے شد ترقیاتی کارو نا پکے کے دل راش استاب کلو نا پرون جوڑ چوی دی بیاروان دی او دا انگریز پولو ناو گو رہے دا کم وقت پا مضبوط پراتے دی تینن روڑ جوڑ کے میاش پاس بیاروانی دا غدا زمانی روڑو ناو گو رہا سم مضبوط پراتے دی دا غدا زمانی اسپتالو ناو گو رہا دا بالشار قلعہ دیو گو رہا دا شدہ نور علاقے ہو گو رہا نو کارو نے دا لکول حج نے سوک نری منے کلے من نے سوک نری منے کلے جماعت جوڑو نے سوک نری منے کلے ولی منگریز تختاو دا ملک نا علماء پا خلقو کیو جذبہ پیدا کنا دا کدا دا انگریز قانون دے او دا من قرآن غلام دے من دا خپل قرآن دا غلامین او باسو او دا قرآن نظام او قانون خپل جوڑو لگوار دا خپل قرآن نظام دا دا سوچ دا خلقو پا ذہن کی چا پیدا که عالم پیدا پختونم پاسے دے نیکانم پاسے دے تحریک شروع شو انگریز لار ختم شو دا انگریز پا شرلو که دا علماء دیر دوی کردار دے زمارو دا پاکستان پا جوڑے دو کی دا ہندوستان پا جوڑے دو کی دا علماء دیر دوی کردار او کتے وے ہندو ہندو خپل مذہب آزاد ہو سکھ خپل مذہب آزاد ہو مسلمان خپل مذہب آزاد ہو دا ہندو مذہب ہم غلام ہو اگوے دا خپل مذہب آزاد ہو دا سکھ مذہب ہم غلام ہو اگوے دا خپل مذہب آزاد ہو دا مسلمان مذہب ہم غلام ہو اگوے دا خپل مذہب آزاد ہو نو آزادی دا مذہب پا نم شوی دا او دا مسلمان دا مذہب آزادی اگر ٹیکادار بیا گورے عالم دے الحمدللہ دا علماء او خصوصا علماء دیوبند علماء دیوبند پدے وطن پدے علاقہ لوے کردار دے او بیا عالم جوڑے دل دا دا خدے دیر لوے احسان علماء پسے اس قسم سپکی ما دا تمخ کی بھی بناو آئے خواہ بدرت بناو آئے دا علماء دا آزار نزان ساتے دا تخیرہ نکی و دا علماء دشمنی دا خدے دشمنی دا اخری دشمنی بنا کر او کم از کم ما تیر جو ممدت ویسم دا تیم کہ نیتو کہ یو یو بچی عالم کے ہاں بچا بچی دی دا نیتو کہ کہ دبا انشاءاللہ یو یو بچی عالم تو او پا دی امی آرے گے کہ کدی عالم کی روڑے بسو پور کئی روڑے دا خدے پلاس کے دا خد روڑے با انشاءاللہ خلازید ورکی زکم خدے ورکی
بولے جن مام خدای ورکے او کدا چا بچی لوی دی نو آغا پردی بچی خپل کے پردی بچی پس خپلی گی مدرسو سر مدد کرے یہ مدرسو سر اتعاونو کو پدی مدرسو کے جکم پردی بچی سبق ہوئی استا بچی چو کر روحانی بچی دی ستا پا پیسہ باندے اگوی سبق ہوئی او ستا پا پیسہ باندے اگوی عالمان شو نو دا غی پا ثواب کے دا غی پا علم کے ستیسا پیدا ہے دا سو خبر ایک ہمیں پدی بنیاد باندے عرض کرے بلا خبر در رمضان در وجودا ننن گوری ناجوڑا میم ما بیگا پورا تبا دیرا کرے ننیت میم نوچے در منن بیانو در رمضان میاش الحمدللہ کار شوی دا او در رمضان روجے روانی دی مبارک میاش تا اللہ دی پخیر و پخوش علی سر تاو رسائی او اللہ دی مولا در وجود نیولو توفیق رائی نبارو یو خود پیشمنی کے لگیو بودے احتیاط کرے بانک چھے کلا آواز در توشی چھے پندل لس بینٹا پاتی دی دا نقشی چھے دمون پر جمعاتونو کے لگی دری دی کنا دا ٹک نقشی دی خوا دا نقشو لخیال ساتے دا برابر نقشی دی دا نقشو مطابق پل روجہ ماتا وے اور دا نقشو مطابق پل روجہ بندہ وے او احتیاط پدے کوے چھے دمون دا اکثر دا بانگون اختیار چھوی نو آغا خو بانک و عالمان نوی کم وی عام خلق وی نو یو طرف تاوازو کی پینزل لس پینٹا پا تیری و پینزل مینٹا پا کل ورپس بانک ہو اسے مکوے پدے سوچ بانگیان تا سوچ مکوے چیزا رکھول مخیر بانگ ہوئے مو خلق ہوئی اگر پلان کی بانگ ہوئے زن مخر کاو اگر یہ وجہ کدا وقت نمخیر بانگ ہوئے تک دا چی روجہ خوب پی خلق بند لکی لیکن خد وقتی منس کئی نو پا خد و بیٹی ما منزو کی نو گناہ دے پٹا او کدا وقت نا پس دی بانگ ہوئے نو زمون خلق عموماً تی بانگ شروع شی نو دی پیشمنی بن کی نو کدا وقت نا پس دیوی نو پا حل کو برو جاو خوئے دا بانگ نا کوشش کوئے چی او دویس دو سالور منٹا مخ کے رو جا بندہ وے او ما خام کے بعض خلق دیر احتیاط کی سب کال کو میں ندے ورے دری او پر اس کال میں دام ورے دری چی با یو کس جرا تا چا شکیت کلے وی آگا چی منزو کی داغی نا پس رو جا ماتے حلقہ داوالی یا روی دا احتیاط کو من نو منز کی احتیاط نکے منز خواہ ہم دے کتیم داخل نہیں دا منز بیا والی دا روجین خود منز اہمیت زیاد نو خمد دا روجہ ماتا کا اور داغین پس دا ما خام منزو کا دا ما خام منز پا اول وقت کی بہتر دے بہتر طریقہ خدا دا کہ روجہ ماتا کا یا منزو کا اور دا منزن پس بیا خبلا روڑے ہو لیکن کتا منز یا پندش پک میں انتا ورکے چی دا منگ با شربتم پکی اس کو پکوڑی مکوڑی بم پکی وکرو او دا غیر نفس با منزو کنو خیر دے گنجائش پچشتا تراوی پا احتیاط و پیتمینان کوئے اگر مولا پس منڈے مو ہے کہ اگر پشلو منٹو کو پیندل دس منٹو کے خلاص سئی او ما عالم پا دی مجبورا کوا کہ شاب زر زر تراوی کوا تراوی گورا منز دی منز او الصلاة من عراج المؤمن دا دا اللہ تعالی سرا دا مسلمان میراج دے تراوی اگر عالم پس کوئے کہ پا قلال قلالے کے دا زر زر تراوو دا قلار تراوو پا منس کی زیاد نجا پیندل لس منٹا فرق پہ یا شل منٹا نو پیندل لس شل منٹا کی خبل منزولی برباد ہوئے نو کم جماعت کے تراوی زر زر کئی او عالم نو پاکی قومہ کولے شے نو پاکی جلسہ کولے شے نو سجدہ کولے شے نو دے عالم پس مکہ و تراوی بل جماعت کرو بلکہ دا نلر یا سعوزری نو کور ازال نخیر دکاوا و دا کلاشن کو بلا پسی انکی قرارتے ہو باسی لان کے دا سے تراویو کی جیسے سے سے وہ ڈزی گی وئی انہا کلا پس دا ڈزی ڈزی دے پکم شریعت کی راگے لے خب قلار تراوی کا ڈزو ڈزی دلو ملا پس مکہ او بیا چرا سے تراوی دے ذر اکڑے نو سکے مرگری سرناستی ہو پا دکان کیا پا جائے گا پیشا پی لگے شیطان سالی خطا کی کیا پا قلار تراوی موندے خب اتمینان او پا قلار باندے کوئے مندادی کہ رنبے لسرد و متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ رمضان اول ہو رحمت اول لسرد دا خدا رحمت او دمینز لسرد دا مغفرت دے دا مغفرت دے دے او اخیری دا سرد دا جہنم نا دا اور نا دا ازادی دور دے دے علماء لکی بی پدی ہمبو رضو کہ دا اللہ دا رحم سوالون ریر کرے خدا پا ما رحمو کے خدا پا ما رحمو او پا دوے ما عشرہ کے یو لسم نفس شلم پورے کوشش کرے دا خدای نا دا بخن سوال مارا یا اللہ ماو بخی دا ما گناہونا ماف کے پلوم بے لس کے بدا خدای رحمت تبانے نازل سے کہ دا میان دا لس وز عبادت کو کے نو خدای بری گناہ ماف کے
نو پا آخر لسو کی بیا وایا خدای زما سر تا جہنم دا اور نازاد نو خدای باید جہنم دا اور نازاد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یوزل پدی محراب پدی زبینبر پدی رنبے پوڑے قدم کی خود بی آمین یہ پدوے میں قدم کی خود بی بی آمین یہ پدرے میں قدم کی خود بی بی آمین صحابو تے تپوسو کہ ویسیب دا آمین دی پسو امون خود لچا دعا ہونا رہی دا ویجی پلنبے پوڑے میں قدم کی خود وی جبریل علیہ السلام را رہی ویوی چے سوک ستانم والی کم مجلس کے او پتا سوک درود شریف کو نوی نخلے دے حالات کی نو آمین ببلا پوڑے چے مخفا کی خود نو جبریل علیہ السلام وی چے دا چا موت کا دوالا یا یو جمدی بھی او دے دونا خدمتو نا کچھ دا غی دا خدمت دا وجدان جنت تا بودی دے خدا حلاکی ما بی امین چے ببلا پوڑے مخفا کی خودا نو بیوی چے پچا دا رمضان میں عشرہ شی او دے دونا عبادت کو نکی جدان پا خدا و بخی دے دے خدا حلاکی نو ما بی امین درونو دونا عبادت پا پدی میاس کی کوئے جدان پا خدا و بخی گوارے تو دون عبادتم اونک جدان پا خدا و بخی نو نا جبریل غند فرشتے خیرہ کردی دا او حضور پاک غند پیغمبر پی آمین ویلے دا نو غرب او تبرا بچے دا سو خبری میں اس کردی زم ٹکنیم او رمضان مبارک میاش دا نو تحجد پکی لکھوے او ختم پکی شروع کے دا قرآن شریف خواہ سار مازیگر دا قرآن شریف دا تناوت کوے دا قرآن شریف ختم شروع کے تسبیح رکی راوالے ذکر پکی کوے او صلات تسبیح پکی اوکے صلات تسبیح طریقہ بتا سو تے یادم دا کہ تے مقرر انشاءاللہ دا تبوگی ام صلات تسبیح پکی اوکے تشبیح پکی تحجد اوکے او تلاوت پکی اوکے ذکر درود شریف پکی وائیں او فضول کا پشا پونا پکی زان ساتے او دروغ او غیبت پکی مکوے نبی علیہ السلام فرمائی کہ دروغ او غیبت روجہ ماتائی دروجے ثواب ختمی برکت ختمی دو کے رب العالمین در رمضان دامیاش پر من پخیر و پعافیت دے رکھے کہ وہ مریض دیو چاہ دا آغے مردان دا علاقے نہ روستے دے دیر جات میں پیولا خبر جو غریب موجود باندے دانے رو خیجی او اگر دانا غٹی گی او ناگانا اوچوی وڈو کے پاک اخکارش دیر جات پریشان دے نما خو پر دیر جات لخبر شو او ملما دے او استاس رو دعا دا پارے روستے دے او در رمضان مبارک میاشت دعا و تلق دے اخلاص ہو کے یا اللہ تعالی سروح صحت ورکے اللہ تعالی شفا ورکے اللہم شفیہ شفا عاجلا لا شفا الا شفاوکا شفا لا یغادر سقما وانت ارحم الراحمین اللہ تعالی دخبر اخلی لال دارو کے تعالی روح صحت ورکے یا اللہ چی سمر مریضان دے طول و شفا ورکے خدا طول مریضان کدے دے جمعات کی دی کپا قرون کی دی کزانان دی کناریان تعالی شفا ورکے خدا قرازدارانو اور تنگ دست و خلق و رزق فراخا کے اللہ دا دنیا و داخر خیر و برکت نصیب کے دا دنیا و داخر دا شرون و نمو ساتے اور سمرہ چے دوستان دا لرے زین راغلی دی اللہ دا دلہ حاجتوں نے پورا کے مقاصد شرعیے پورا کے اذا فتنو آفات و محفوظ ساتے رب ذو الجلالہ خدا دا رمضان میں آج پر منت عبادت تے رکے خدا دا روجو دا نیول توفیق پکے راکے خدا روجی پکے راتا آسانے کے اللہ روجی راتا پکے آسانے کے خدا دا من بچی عالمان کے خدای زمون دا عالمانو سره جوړه پیدا کړي دا عالمانو د دشمنی نه او الله دا عالمانو د خیرو نه او د بددعای نه الله په امن او امان کې وساتي ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.